ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظیم. اینجا ساحه بنایی است که مربوط حوزه نهم امنیتی شهر کابل می گردد. این ساحه را می توان گفت که در قلب کابل موقعیت دارد. مدتی می شود که آرامش و نشاط به این ساحه برگشته است و سایه مرگبار مواد مخدر، جنایت و ظلم از این ساحه رخت بربسته است. در چند قدمی این خانه های فقیرانه مارکتی وجود داشت که روزانه به صدها میلیون افغانی از بابت فروش مواد مخدر عاید داشت و در عقب این داد و ستدهای حرام و نامشروع دستهای بزرگ و قدرتمندی وجود داشت که جهت به دست آوردن پول حرام، آرامش و امنیت این منطقه فقیر نشین را سخت به هم زده بود. کدین امی ساحه‌ای که فعلا موجود هستیم، امی ساحه در وقت جمهوریت یک بازار مواد مخدر بود. در سطح کابل بسیار رول بالایی را داشت که تا به حساب آواید اگر می‌انداختی به میلیون دلار در ماه تا بالا می‌شد مارکت طلوع. ولی اکنون که فضا تغییر مثبت کرده و نظام امارت اسلامی بر اقتدار رسیده است، امنیت این ساحه کاملا تامین گردیده و دیگر خبری از خرید و فروش مواد مخدر در اینجا نیست. مردم به کسب کار حلال رو آورده و به جای دکانهای مواد مخدر، دکانهای مواد ارتزاقی و تجارت حلال و مشروع را آغاز کرده. دقیقاً دا ساحه ډیر بدنامه ساحه و او ډیر داسې ناویل کارونه دلته کېدله. موږ هم دغه یو ابتکار وکړ چې دا ساحه بیرته پاکه ساحې ته معرفي کړو. تقریبا یو کال کېږي چې دا ټول دکانونه تغییر مسلک کړي دي او خپل پاک کاروبار شروع کړي دي. دا طبعا یو دغه کار دی چې په هر ځای کې چې دا ناروا کارونه اوسي حتمي هلته جرایم زیاتېږي. نو کوم چیرې چې بیا سم کار وي او حلاله کار وي بیا دا خبرې بیخي ورک سي. اوس موږ د سهار د لمانځه څخه تر ماسخوتن لمانځه پورې دلته موږ هېڅ دېڅ نه داسې ناروا کار شاهدان نه یو. تقریبا یک سال و یک و نیم سال یا یک سال و 8 ماه میشه که ما فعال کردیم. به تعداد 4 کارمند ما مصروف هم اینجا هستیم. 3 نفر تکنیشن دارم و خودم بخش مدیریت دکان پیش میدم. سابق دخانیات فروخته میشد و جلو از این اشخاص کسی گرفته نمیتونست. خود از اینا حکم روای این منطقه بودن. در حدی که ما خبر داریم گفتن که یک برخورد با پلیس هم صورت گرفته بود. یک رنجر هم اینجا در دادن اینا. خلاصه گپ که حکم روای منطقه اینا بودن. ولی فعلا شکر الحمدلله که ساحه خودتان میبینین کلا بخش فروشات است که نرمال است و فروشاتی که زیر تحت قانون باشه فروشات صورت میگیره. ولی هنوز یاد و خاطرات آن جنایت ها در اذهان زنده است. عبدالحبیب که یکی از باشندگان بومی این ساحه است با قلب مملو از درد چنین روایت میکند. ما مردم از 300 سال پیش از 300 سال پیش ما در این منطقه بودیم. این منطقه به نام قاچاقبرا شد. کسی اینجا دکان کار نمیتونست. شراب یارا که میخوردن با چاقوا دادتایشان بود ایلای با اشتراک کرد جای خود پت میکن که باش که کسی بیایی که ما بزنیمش پیسایش بگیریم. ما ایره با چشم خود دیدیم. ما خودم استاد کرد. دا بزشم از مکران اومدم در اینجا. ما نماینده دی مردم بودم. نماینده دی کلی منطقه ما بودم. همه خوب خراب منطقه به من معلوم بود. چند دفعه عبده که چیزشان کرد، عبده پس ایلاشان کرد که پوزریت ما را بندی کرد نمیتونیم. مگم از روز که آمدن ما را بیخی گم کرد. ما مردم بسیار اذیت بودیم، بسیار اذیت. مگم ما را فضل خدا بیخی آرام هستیم. با آمدن امارت اسلامی باندای کلان از اینا یا کلانایش فرار نمودن امو وقت رفتن. ما بقیه مردم که قطع از اینا کار میکردن توانایی بیرون رفتن را نداشتن در می جای بودن. اونا به می فعل و به می کارهای غیر قانونی خود همینطور عالم ادامه داده بودن که تا حال ما بازی کسایی را کشف میکنیم و میگیریم و
قانون تسلیمش میکنیم. بنایی یک ساحه بود که حتی اونجا اونا یک قرارگاه داشتن که اوجا میشیشتن، در اوجا مجالس میکردن. یک نفرش که در یک ولایت دیگه حتی در یک حوزه دیگه گرفته میشد، باز از امیجا اینا برنامه ریزی میکردن که او چه رقم پس رها بکنن. یعنی بعضی مجرمین یگام نیم کلانش هم که ما گرفتیم، اونا و وقت میگفتن که سابق ما می آمدیم خفتن در حوزه می بودیم، قطعی از جان می شیشتیم، خست و برخواست داشتیم، قطعی جنایه سابق مدیرایش و ما هم چیزی مفادی که می کردیم حتی به اونا سهم می دادیم. به این اندازه ما اینجا بودیم و کار ما همینطور خوب پیش می رفت، تجارت ما خوب پیش می رفت. خود حوزه پیسه میگیره، خودشان رشوت خوبی بود، پیسه میدادن، میرفت میامد جنایی، هر که میامد پیسه میگرفت، هیچ چیز کتر نمیگفت. دیگه قبلا اینجا وکیل صاحب دیگه به نام اسم وکیل صاحب تاج محمد بود، خدا مغفرتش کنه. گرچه او بسیار داد زد در مرجع خود رسان که این رقم بازار است، باعث نامبردی منطقه ماست. خب مگم کسی دادش نشنید. دیگه تا چندین بار خودش میگه توسط اهالی منطقه خیز که می بازار خراب کنه، توسط دولت با ممانعت مواجه شد. دیگه نماندنش که بیادر مردم محل پیش و این مارکت تخریب کنه. جرم و جنایت به حد در این ساحه به اوجش رسیده بود که ارگان‌های امنیتی سابق در حمایت مجرمین قرار گرفته و در خدمت باندهای فاسد برخلاف ملت قرار داشتند. فساد اداری بود و هر کدامش اگه امر جنایی بود، اگه امر کشفی بود، از همیجا حق میگرفتن، هر رفتن میامدن حق خدا میگرفتن و خدا خاموش میگرفتن. دیگه حقشان میدادن یا بیغم کار خدا میکردن، چون خودشان هم دمی فساد آغشته بودن. هر پنجشنبه شاید دمیجا گفته اگه تو یکی دخانه از یا همین معیشت خدا میکردن. اینجا یک زمین دولت گرفته بود، پوستان انداخته بود که آدم ها رو بندی میکرد. خدا بیخی کماندار سالار ساخته بود. خدا شرماندش، رسول شرماندش که آمدن هم کانتینرش هم گرفتن، هم باغش هم گرفتن، کلگی باغ از اون نبود، از دولت بود. مقام گرفت اونم حلشان کرد. اینمی بیخی شراب فروش بودی. پر سرونو باندې راغلم ازادي می در تراوړل هیوادا ما د زخم ژوند پروا ونه کړه خوشالي می در تراوړل هیوادا کدام مرکز از که در بنایی بود، آل او را ما طوله ساختیم. طوله اولی ما در اوجه زندگی میکنه، الحمدلله 5 وقت جماعت در اوجه خوانده میشه و درس و تدریس میشه و صبحی ترجمه قرآن کریم احادیث خوانده میشه. این همی ساحات بیخی پاک کردیم، از همین مردم پاک کردیم. آلی یگان کوچک و ریزه بچه را که مانده باشه 9 ساله 10 ساله در دستی از اونا یک چیز میتن بیرون سر دری برا. بعضی وقت که اونا را بالفعل دست به دست ما میگیریم، اونا را باز روان میکنیم به پرورشگاه که اونا و بچه ها را باز پرورش بتن و تعلیم بتن. اونجا یک سطح امارت اسلامی برای اونا یک برنامه جور کردن که مردمی که یا گدایگری میکردن یا این همیطور به بعضی چیزای غیر قانونی آغشته میبودن و کم سن دستن، با اونا اونجا یک پرورشگاه را جور کردن که هم نانش میته، هم درس برش میته، هم کلی چیزایش که تا یک آینده خوبتر برای خود جور بکنه. مدت 13 سال میشه که ما اینجا ایفای وظیفه میکنیم. 3 سال هم همراه مجاهدین امارت اسلامی و 10 سال هم همراه دولت جمهوریه. فعلا مظهر خدمت در شعبه اپراسیون هستیم. نسبت به سابق فعلا مواد مخدر در ساحه بنایی کاهش یافته و به صورت زیر صفر قرار داره. در زمان جمهوریت مشکلات در ساحه بنایی زیادتر بوده، هر بخش خرید فروش مواد مخدر زیادتر بود و هر شخصی هم که در ساحه بنایی گرفتار میشد و اوضاع انتقال داده میشد توسط دولت وقتش و کارمندای سابقه یا کارمند کشف یا کنترل منطقوی از طریق وکیلا رها میگردید و زور واسطه و واسطه بازی. فعلا شکر خداوند به فضل خداوند کدام مشکلی نیست. در تمام ساحه بنایی مواد مخدر کاهش یافته، زیر صفر قرار دارد.
نظامات تا نظامات فرق داشت و در وقت جمهوریت که بود دیگه بسیار دوزادوزی بود دیگه، چرا فروشی بود، تابلتکا و بدبلا میبرد. فعلا به توکل خدا کدام گپ دیگه نیست. یک خاطری به یاد آمد که در لب سرک مورد بیریبار بود، یک خانم تلفنش در دستش بود، اما تلفن از دستش گرفت در کوچه روی رفت گم شد. پشتش بود خانم گریان و زوزاری میکرد. دست داشت حوزه، دست داشت کتش، تمامگی دست داشتن دیگه. فعلا خیر و خیرتی است، کدام گپ نیست. همین آمر حوزه نو خوب فعال است، گشت و گذار داره، کدام گپ دیگه نیست. مردم اذیت نمیشه. سابق چور و چپاول بود، موبایل دوزی بود، اختطاف میشد، مردم غریب پایمال بود. د نهم امنیتي حوزې توریزم په بخش کې وظیفه لرم. نو په مدت د 15 کاله کېږي چې د افغانستان د ملي پولیسو په لیګه کې وظیفه ترسره کوم، چې تقریبا 2 کاله په تېره اداره یعنې جمهوریت دولت کې وو، او له فتحې په دې خوا د افغانستان اسلامي امارات په لیګ کې دنده ترسره کوم، چې تقریبا 3 کاله کېږي. زموږ د مجرمینو په اړخ کې د تېرې ادارې او د اوس توپیر دا دی چې موږ به نسوای کولی په دې ادارې کې چې د یو مجرم مخه په آزادانه ډول ونیسو. د هغه په هغه هکله یو عیني هغه چې د بنایي د نهمې امنیتي حوزې د بنایي ساحه ده، چې مواد مخدر و مشروباتو په آزادانه ډول پکې خرڅېده په رڼا ورځ کې، او اوس الحمدلله د اسلامي امارات په راتګ باندې مکمله بند سوي دي. لکه څنګه چې موږ د هغه د تېرې ادارې او د افغانستان د اسلامي امارات د هغه کې توپیر دا دی چې په هغه کې څنګه موږ هلته که تلو یا زموږ د حوزې نه پرسونل تلو، هغوی سره به کله کله مسلحانه شخړې جګېدلې هلته، او اوس الحمدلله څوک دومره جرأت نشي کولی چې د افغانستان د اسلامي امارات د پولیسو د اردو د پوځ مخې ته ودرېږي. بعضی اوقات که مردم عریضه میکنه یا در جامعه که برخورد مجاهدین میبینه یا شخصا در مدیریت جنایی یا در حقوق که برخورد نمیبینه، بسیار احساساتی میشه. اکثریتشان در اینجا گریه میکنه. سابق شاید شما شنیده باشید در اینجا که مردم به ما قصه میکنه که سابق یک مرسدس سواری را که از اونجا سواری را بالا میکرد از اردی پل چرخی، در این مسیر که می آمد در روز روشن او استاده میشد، باز کل سواری از یارم میگفت که کل چیزایتان رو در این چادر ما پرتین، باز کل چیزایش میگرفت، بعد از او مرسدس والا را اعلام میکرد که شما برین. یعنی چند دفعه حتی بعضی سابق که اینجا دولت بود اونا نمیتونستند که یک عملیات بکنه در بین قریه، با اونا برخورد صورت میگرفت. اونا نمیتونستند که برای الحمدلله ما شو 3 بجه در مو کوچه 2 نفر ما گزمه میکنه، 1 نفر ما به گزمه میبره، 3 نفر میبره، یعنی در هر کوچه ما تیت میباشیم، مجاهدین تیت میباشد. تا هنوز هیچ یک چیزی تا هنوز پیدا نشده که خطی ما کسی برخورد بکنه. با خدای سر که گپ زده نمیشه در امر جنایی را کسی گپ زده نمیتونست. پرای بندش کو چپش کو، این ما خودمون رفتیم. مگم حال خوب گپا نیست. حالا ما دمی 2 دفعه دمی حوزه رفتیم، والا که ما بسیار اگروی خوب کرد، روی چیز کرد، یا نه چیز نگفت. هنوز در معامل جنایی گفته شما برادرای ما هستید، شما همسایه‌های ما هستید. مجاهدین من حیث فرزندان راسخ این ملت با جبین و آغوش گشاده این دردمندان و مظلومین را پذیرا شده و سریعا جهت محو خرید و فروش و قاچاق مواد مخدر اقدام نمودند. عشقهای خوشی به دیده ها سرازیر شد و آرمانهایی از دست رفته دوباره برگشت. که دیگه از هر منطقه لچک ها می آمدن، از اینجا شراب و مشروبات خود به دست می آوردن، تا گاهی تو وقتهای می رسید که در بین کاکای منطقه در اینجا جنگ صورت می گرفت، چاقو با چاقو یکی دیگر می زدن. با آمدن امارت اسلامی به فضل خداوند امی ساحه مکمل تخریب شد و از بین رفت. امی پیشروی ما یک مارکت است به نام مارکت طلوع که تمام مواد مخدر اینجا در دکان ها سودا می شد
و فعلا لله الحمد آمدن امارت اسلامی همین بازار مکمل از بین رفته و فعلا به جای از او مواد نشاور حالا فعلا سوپرمارکت ها جور شده، مبلین فروشی است و موترشویی در اینجا جور شده و در قبال از یک پست هم در اینجا پستی امنیتی هم جور شده دیگه که نمیشه امنیت از این مردم را تامین کرده و این مردم از شر از این جنجالایی که در جمهوریت داشتن باعث بدنامی از این منطقه شده بود دیگه فعلا در امان هستند و امنیت به کلی تامین است و انشالله به فضل خداوند تا بیخی ریشه‌کن شده این همی ساحه این مواد مخدر را بیخی فروشات شده این منطقه نیست و بیخی به کلی از بین رفته. کله چې موږ دلته رالو ډېری خلکو له دې مرکز نه شکایت کول او موږ هم خبرېدو چې دغه د نشهیي توکو او د شرابو یو مرکز ده نو موږ پر ډېرو ځایو باندې چاپې ووهلې خلک مو ونیول ډېری خلک وتښتېدل او له خلکو سره د دې ساحې په نمایندګانو سره موږ مجلسونه ولرل مجلسونه مو جوړ کړو جلسې مو وکړلې یو هغه مو ذهناً او فکراً دې تیار کړو چې دا یو بد عمل ده هم د اسلام له نظره هم د انساني او د بدن له لحاظ نه دا یو زیان اړونکي شی نه دي نو باید د دې په ګډه سره مخه ونیسو نو خلک له موږ سره همکار سول موږ ته باید د دې خلکو ترصد کول خلک به موږ طرفه ګوته کول موږ به په هغو باندې چاپې وهلې او هغه خلک مو ډېری کسان ونیول او ډېری کسان له دې ساحې نه وتښتېدل چې اوس لله الحمد دغه ساحه بالکل کنټرول ده او په یو آزاد تجارت باندې بدله شوې ده نو بالکل له موږ سره پخواني کارمندان شته له موږ سره ډېری کسان دي چې دلته له موږ سره عملاً وظیفه اجرا کوي نو کله چې له هغو نه موږ هم پوښتنه کړې ده ډېر وار مې پوښتنه ځینې کړې چې دا څنګه په داسې یو تجارت باندې دا ځای بدل شوی تقریبا په 100 متري او په 1 کیلومتري د حوزې کې دا ځای موجود ده نو یغو به ډېر جالبې خاطرې ویلې یغو به یو له یغو شه دا وایي چې مثال دا خلک له حوزې له امیر او له معاون او له جنایي سره ټچ خلک وو له دغو سره به یې رابطه لرله یعنې دا خلک به په دې خرڅلاو د شرابو او د مواد نشهیي موادو کې ورسره همکاره وو له یو کارمند نه ما پوښتنه وکړله خصوصا دغسې په ګپه باندې پوښتنه تېر وکړه هغه راته ویل چې کله به چې د موږ پولیس یا عسکر د ساحې ته ولاړو د دې مخنیوي په خاطر باندې چې د دې کار مخه ونیسي او یو چا به اطلاع ورکړې وله هغه سړي به ډایرکټ له حوزې له امیر سره رابطه کوله ورته ویل چې دلته عسکر راغلي دي نو د حوزې له طرفه بېرته دوی ته کومنده ورکېدله چې تاسې دلته څه کوئ یاست بله خوا نسته چې ولاړ شئ بلې خواته ګزمې ته ولاړ شئ نو دا خلک ټول له یوه سره ټچ وو له یوه سره په دې کار کې ملوث وو په دې کار باندې ورسره اخته وو حتی دوی ویل چې د حوزې امیر ته به یې د میاشتې یا د جمعې خپل حصه ونډه ورکوله په دې شي کې دیگه بازم تشکری از امارت اسلامی میکنیم که همچون کار را پیش بردن و بسیار یک دستاورد بزرگی به امارت اسلامی و با مردم محل هستند که مردم با عزت شاهی بنایی را از شر از این جنجال و از این نامبدی بسیار کلان خلاص کردند حال والا ما ندم یاوزه ما 2 دفعه رفتیم والا کلمه بسیار انسانیت کرده آدم از اکتر نشه اگر اون مردمی بود والا میگو فلا دوسیه برش جور کن مگر همین مردم نمیگه میگه برید موبایلتان جور بیاین هر چیزی که میکنین جور بیاین برید خلاص ما مردم بسیار عزت بودیم بسیار عزت مگر مال فضل خدا بیخی آرام نشید د اغزیو پر سرونو باندې راغلم ازادي می درته راوړل